بس بس کړه یو بس یو پاتې شي یو خنجي بس یو ځلی وای چې خنجي زنده باد بس خنجي خو میرا تاول سر کې وي کنه لاس پری می وي یو ځل وای کنه ش خنجي زنده باد خنجي زنده باد بس بس خوش او مرا سپورټ کوي کنه ظالمانو لیوانې يم کړل مو لیوانه کې ګم نن تاسو سپورټ نه کوي نن مې یو مرګر ایم لایف ته ناراضي یو قسم ناراضي ګلبانو مننه دوه کسانو سره پولا یو روز راولا یو روز باسه ته یو روز لا اته دې ته خو هغه سره ونه ویل انې نه ته پوښي چې ثانک یو مننه یو کس پر یو کس پر او قربانم سب لو یو ګایز ثانک یو مارګرو جنجالی ته څو خبرو کې کنه ګوښ نه نه وتاوي چې زنده باد ته مولا گیفت تو کیسه نه چې ثانک یو مننه مننا او افریدی مننا باسید مننا کے اس مننا چاک گفٹ ٹو اس طرح پکے افغان نہیں نہیں دس افغان لو یو یا افریدی پی ٹی آئی تھینک یو مننا اچھے ہر راؤنڈ را سے وانی اغم نہ سے سید افغان نہ سید افغان دا کدا پاسپورٹ شیل کراو پنشمنٹ ورکے پلیز سپورٹ پر نہ دیکھا گفٹر ورسر ناستے آخری سیکنڈ کے سپورٹ ہوئی آخری سیکنڈ کے فل سپورٹ ہو گئے دامه چې مې بوي کړو کا ته دامه بوي کړو نه کنه چې کې د لپ ټاپ ټایپ مو سره کوي پلیز سوال درته کوم دا یو گیم تر الو کټي پینځه گیمونو سټریک ورته ما دي پینځه گیم یې رانه وین کړي پینځه گیم سره ناس نه خاص دی لا او علي جنجالي چې لړو کا اخای علي الشهر او جنجالي اوس هغه کوم سپورټ کوي پلیز سپورټ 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 یلا اخر کې سوچو کې اخر کې اخر کې اخر کې اخر کې اخر کې علي ګي پر تر اغله ثانک یو مننه سید الله غا نه نه وزر ما دې مختور وما ها ما دې خپل مزدور ته وی چې اخر کې لک سپورټ کوي اخر کې لک سپورټ سم ور ګي پر تر اغله خپانه شي زه گیمونو شکینه خو بس نه نه کسان دې مجبور کړو نو زمما مرګو سپورټ نه کوي یو زریم را وشته له بس گیم من غټلې و او نه نه سید الله افغان ثانک یو مننه چې کله دې گیمي بس ماتي صرف را سند کوا خان سید الله افغان نه نه ودا سي چل دې کنه پنشمن نو کا پنشمن او دی ویڈیو گانی ګورم پدې سینا پیګنم خانځه تاسو دا پاکستان کې دا یو دي چې فلپینه هم ده د دې په شکا هغه دوبۍ کې ده اه وایا پنشمن دا ده کنا چې 16 تقریبا 10 واره وګ کنا بل پنشمن ده مختور کا او بل پنشمن یو بوتانو بوب ځان وړو تا ته خپته د جزبل ذکر اغله يم
પ્રદીપ બેટ કે ના સેમ પસ મ કવાની આવો મે ખબર ખબર પતા લે કે હવા તા પાછા મારા ને એવા ખબર તા કમ દા ખબર મે બદલા તા આર હર ટાઈમ ને મમ આપ કડી પૂછવે ઓનન દેને મ આપ કો પૂછવલે તને સુ ગેલે બે તમ કરે છે તા મખતલ બલ તરફ તા વારમ તા તા ખપત લે છે દા દરી વાના પનિશમેન્ટ દો ના શમ કોલે દા બલ દે કે અખપલ કુર કે ને એમ તુર કે કરતા ના રાવાલા મા ખબરે જોડ કા બ્રે યા કો ચાહતા હોય છે સેટ નુગા تاخذ من ترى ناس يا ده خلت انت جيفتين كيف فن لبن من تنك ده جيفت من ما تبع اسرع وانت اي اما خبر ده بل شاهد اه ده شو كان عشي ولا صار شيء تنو قصيره ولي ولي سيد وي توسي بس خلك خبر نيش ده ولي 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 سامي نماد من 1000 ليد برابر كي بعد هو خ 1000 گفت ته زولم پوی شو غتا سیو ک چې سست نو کته لاسواره یا مختور کزا یا برتون جوړ ک خزا خزا دا લસવારે 16 યો દુઆ દ્રે ચાલો દર્શ ચાલો શવલ પિંજા સ્પગ વાજી દે ગેમ ઉકટા મણા માજી દા યો ગેમ ઉકટા ઇસ્માઈલ ગેમ મીન કે ઇસ્માઈલ da badar badar na sun ko ma ta jani na na ko me yo yo ro strata sha ba yo yo ro yo yo ro yo yo ro ismail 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 se da gan thank you mana na rapesham ismail game bagati speed jure jit dam ismail dara chem lai ma dara thank you ko jani wala jani jit tu ist aur dara chem aaj da આઈ શહેર થેન્ક યુ માજીદા લાઈ પ્રાશ માજીદા પરમાન જડગીયા પરમાન કોમાઝ શાહીન પરમાન તરાશા અલકાનો ગિફ્ટ ટુ લે ડબલ કે ડબલ કે ડબલ કે ડબલ થેન્ક યુ મનાના પરમાન શાહીન દલ તરાશે પરમાન જમા સપોર્ટ લરાશા પસંદ છે નવ સતે વરસા બોલો આ ગિફ્ટ કોરાવે લે ઇસ્માઈલ ગટ ગિફ્ટ લે ઇસ્માઈલ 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 ગટ ગિફ્ટ લે ઇસ્માઈલ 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 ગટ ઇસ્માઈલ જનજની કના તે જલ્દી તો બતા ઇસ્માઈલ ગટ ગિફ્ટ લગા ગટ ગટ ઇસ્માઈલ દને ના મન કે આહી દલ તરાશા તો કો તમા જડગે દને ના દુકે ઇસ્માઈલ હૈદર મના ના કુરબાન 1000 ની જે બતા દે ઓ મારા થેન્ક યુ ઇસ્માઈલ મના ના આખ કઈ કસંદ ઓ 1617 આબી શહેર થેન્ક યુ કલતા કે હું કોમલ તે વિડિયો જોડા છે ઓસ વાલા કસમ ભર કસમ દે છે હે ના ઇસ્માઈલ લવ યુ ચા ઇદલા ભગવાન માના ના ચા મિશન બી ઇસ્માઈલ લવ યુ જિંદાબાદ અફરીદી પીટીઆઈ જિંદાબાદ લવ યુ ઇસ્માઈલ હૈદર લવ યુ જિંદાબાદ કુરબાન અમશમ અચ્છા અચ્છા ચી ગુલ રાલી ગલે આગા તમ ડી રે મના ના જેરી કસાન દે છેન મળનો શું કના છે બે મળનો શું સંગે દે દે પક્તનિયા ઓલા ગેમ દે સખ દા તો છે શરૂ કરો 1700 થાય વર સવલો અલા કાન સપોર્ટ કૈશા વૈશા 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 ભાઈ બાકી તાલી મના ના ઇસ્માઈલ મના કસાન ગેમ બગટે મર કરો દા બદલ બસી આપની કસાન દે ઉસરા ગલો કના કસાન મે ઓસ રાગલલ ઓ લવ યુ વર્તા વેમા ઓસ કસ યલ લા ગેમ દ નગટમ ઓ દા બદર બદર નાખલમ
اے ما سره چيو سيد الله افغان وي والي شهر او جنجالي وي باس او سي نه خرو تا کسا ارام هوتي وال منه نه ولي موبايل لك چارج تا ما لگا سيد الله قربان مش ملګرو تاسو د مين نه زیاد سپورٹ چا کرے دا افریدی اسماعیل لو یو یو بل الگ کو باسط الکان اخر کی اخر کی اخر کی اخر کی اخر کی اخر کی بم مولے بم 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 اچھا ہو گٹلا تھینک یو مانا نسید بلا بلا تھینک یو مانا دی کو گورا بس بس انور سوکم پر سراغ سوکم ورت نه پدلی اے جانا نا فرمان شاہین تو خود ما تا دست سکے سید لا افغان چار دشم سلام علیکم تا ویو پخیر رای وتا سید لا جار دشم سلام تاسو بده ګورم سلام تاسو بده ګورم سلام عزیز اوس بده سی بولا پنه او جنجالی جنجالی څه نوی نوی نه زمونه دی اوس بدر دادا پنیشمنٹ کی تو کنا کو نا نا پلا باندې مون خا باقی کو دا مون غرور دے پوش پنیشمنٹ مونږه تاسو لگا ولا سیدا ها دکشان دکشان لګړ بدر څنګه وی ولې یو خود دې نیټ خراب دے دادا څنګه دا کنا خپانه شیدا غرور دے پوش وی ډېر وخت نه پیژنو نه نه بس د بابل دا غرور سي ډېر بدنام چاته وای خبره دا کوم نه خبره دا کوم زه قسم دې زکه زګیم له زکه راځم نه زه چې مو ار کله تاسو راکیم له غوړه نو تاسو کې دا سی ویلی چې نه کوم و یا زین نشم کولای پوش اوس به یا تکي یا وي ګچا حق کې مایل چې لګ بوځه ته پاخله کې کړه وې ته ما خبرې خو دې وي زما سور دې ورو ته ورو دندلی خبر خبر ہے والا دې ما په دې باندې بل پاسه دې په ما سره وعده وکړه چې ما له وسه دې کې ولې دې سره په دې باندې ما سره وعده وکړه وعده در سره کومه خو چې دره د پنیشمنټ نو کې کنه جنجالي ته ضرورت دی ولې ولې یو ځل د پنیشمنټ وکړنه بده بس نه ځاسې نه کوم چې لګډان سم درته وکم وکړه تا کنه دا سیوګه کنا پرې ویډیو غانې ما کوه ته هو قسم دي چې 50000 ویډیو غانې صرف ورېز راځي پنیشمنټ وکړه پرې ته نو خبره پاو کما هو کا رور می رور می میچونه ته تاسو غټه سټیرون ګدل ته جماعت بای وکړه دا وګوره خبر دا ولا نه مونږ هم دلته یو 17 کې کڅ خدمات خو وسې ورو انا سعید بس یو سړی انا راشه شابه د بدرې کمبل راوړی او ری او دغه راوړی سوجی راوړی او چه بس الحمدلله ولا خغه ټکم را خ خالی پوښ یو کس تر سره پوښ وری کمبل ور کړو میشه د کمبل کمې د کمبل ثانک یو مننه فرمان ثانک یو مننه نظر دشم فرمان دلته راشه فرمان زړګو دلته راشه فرمان فرمان د سیمه کو د ماخلا پر اته کنا الکانو سپورټ کوي اخر جنجالي ثانک یو علي شهر ثانک یو مننه اسماعیل مننه اسماعیل مننه اسماعیل پر اسمنت کبي کنه کبي صبر وک کنا یو زما موبایل هینګ شوه دې تل تل نیټ مثلا باندې کچیو کا جنجالي مننه وایا پنیشمنٹ وایا تے کبھی کا کچھ چاہتی کئی اگا ویڈیو جوڑے جمع کا جمع کا پنیشمنٹ جمع کا نہ جمع ماڑا چما بتا چما ٹھکی تھیو بس کرن اوپر برت برت جوڑ کے برت چھڑ کے سلطان زل لائی یو ہاں نہ فرمانا تین کو مانا
الکان سپورٹو کی ڈبل ٹیپ کو کوئی کنا ما تا سو کم ڈبل ٹیپ نہ کیدا سے کوما کوئی کنا یار سو کسان نہ سی چھ اوٹ کوئی کنا سلام علیکم سلام سلام مننا یار ار چا سے گفٹ نے سپورٹو کی گیم وین کی پلیز گیم وین کی گیم گیم وین کی واس پنشمنٹ کرے کنے کوی سے سو کم خاوری کو دو ویڈیو گانے جوڑے سم شور دے سب پنشمنٹ جمع کا زان سا اسا تا کون گتا دوگانے انتاندر را پیو دا پندو سر دوگانے کی زستا دا پول یار یم تا پوستیو کہ وینے نا خان سوک تا پدو بھائی کی کین والیکم سلام Thank you manana said love pae bas khabar ta kam bas eta mun kasana ta gift nu study kar ko khabar ta hok sha khala khabar ta hok sha wo punishment hai dil ko chahta ya wo tinche dance suka ya maktura bas wo chahta bin koi akbar chahta puish wale سید اللہ افغانا خوب کا درزی بیا لار شا سیدہ کنا میسیج را تولی کن آگولا نمیدیو کلا خبری دا خوکشا اچانی اکڑا مانا نسا ویڈوی در نوکڑا دا گورا